دعوت ورکوم هغه هستیلا د میدان د ترانسپورت د یونین صدر ته چې هغه د رحمت الله شهید دای خپل ضرور شهادت وګڼلو او هغه د ترانسپورت یونین د ټول خلک یو کړو او هغه د خلک نن په تشکر په حواله سره راوستي دي. دا هغه په دې شعر هغه ته دعوت ورکوم. ورک شوی وم د خپلې قافلې نه لرې وتی وم ورک شوی وم د خپلې قافلې نه لرې وتی وم وګوره بیدار یې کړم په ځان پسې روان یې کړم. محترم جناب علی اکبر صاحب، محترم جناب علی اکبر صاحب، زه پہلا لمبر د خپل طرف نه زمنګا پسټیج ناس میلمانو زمنګا یې دی زمنګا لازم عبد الله خاصه زمنګا مشران دی به اوسه ټول ته د زړه د کومینه خیراج تحسین پیش کوم. زکه چې زمنګ پدې کیس کې زمنګ ایم پی ایس صاحب چې کوم دی اغم ډیر ستړي کړی دی او خاص کر ڈی پی او صاحب چې کوم دی هغه چې کله زمنګ ملاقات وشو نو هغه موږ ته وویل چې ان شاء الله العزیز په 24 غنټو کې دنه دنه بس تاسو ملزم چې کوم دی دا به گرفتار شوی. زما سره داسې الفاظ نشته چې په هغې باندې زه د جناب ڈی پی او صاحب شکریا ادا کوم او د چارسدی پولیسو شکریا ادا کوم. یقیناً چې ډیر مشکل کیس و او په یو ډیر مشکل ځای کې دا واقعات شوي وو، خو د دیو په یو زبردست انټرسټ باندې او د دیو په جدوجہد باندې زمونږ د میدان د قوم کم هغه تکلیف هغه دیو خپل تکلیف وګاڼو او هغه کم وخت کې دیو دا هغه چارسدی چې کم زمونږ د یو مظلوم ورور سره کم ظلم شوی وو پاکې دیو ریکوري وکړه، دیو گرفتاري وکړه. زه د خپل طرف نه او د پورا میدان د قوم له طرف نه د چارسدی پولیس او د ډیپو صاحب د زړه له کومې نه شکریا ادا کوم او دوی ته خیر تحسین پیش کوم. ما بل اوس په احتجاج کې ویلی وو چې د سهار نه ما کله د ایم پی ایس صاحب سره رابطه وکړه نو ایم پی ایس صاحب ماته وی چې نایتا زه چې کوم دی نو د میدان ته به هغې پورې نه درځم، زه به د میدان په خاوره باندې خپه نه کړم چې رسو پورې چې کوم دی د راحت هغه چې کوم دی دا قاتلان هغه گرفتار شوي نه او الحمدلله هغې موږ ته ثابته کړه. دا زمنګ د پاره د فخر خبره ده چې منګه چې کم خپل اوټ استعمال کړو هغه په صحیح ځای کې چې کم دی نو استعمال کړو او ان شاء الله چې کم دی زتا سولدا یقین دهانی در کوم چې تیر کې انصاف ګورنمنت او زمنګ ایم پی ای به ان شاء الله چې کم دی هغه قوم مایوس کین نو زکه چې زمنګ سره د ګل ملک د نوسی په شانتي چې کم دی نو زمنګ سره غیرت من خلک موجود دي. ډیر زیات محترم د قدر ور ڈی پی او صاحب، ڈی ایس پی صاحب او ایس ایچ او تانا چارسدا او دا پولیس دا چارسدے ٹول پولیس زما دا لاقینا دا میدان دا گوٹ گوٹ نراغلو پا پختو پا غیرت مینو عزت مند گلالو او مشران، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یقیناً نننی ورځ مونږ چې په کم صدا پار را غونډ شویو ا د غم خبره ده، مونږ په غم کې را غونډ شویو خو هغه غم نه رستو چې مونږ ته کومه خوشحالي میلاو شوې ده نو زه وایم چې یقینا خلک وایي خدای پاک دې داسې خوشحالیانې پتا سو راولي چې هغه هم پیر شي. نن مونږ ته دومره خوشحالي میلاو شوې ده، دومره خوشحالي راته میلاو شوې ده چې هغه غم هم پہ ير شوی دی او دا مونږ ته د چارسدی پولیس دا خوشحالي ډالۍ کړې ده. زه د زړه د تله د چارسدی پولیس شکریا ادا کوم، مننه کوم او ډاډ ګیرنه ورکوم چې که تاسو دغه شانې خپل پرز او پیژندل او پیژندل دي او دغه شانې مخ په وړاندې تلئ نو نن خو مونږه په پاکستان کې زمونږ وزیر اعظم پاکستان هم د کے پی پولیس مثال ورکوي
چیر د خیبر پختونخوا پولیس مثالی پولیس دی او زب پاکستان کی ندی پشان پولیس جوڑو خوزہ یقین لرم چی دیر زر تزربا د خیبر پختونخوا پولیس پا دنیا کی آئیڈیل شی تول دنیا خلق بدا منی او دا بوئی چیر منگا د خیبر پختونخوا د پولیس پشان پل پولیس جوڑو د غشان مثالی پولیس جوڑو چی آغا پا سلیر اس گینٹو کے دن ندن مجرمانو ترسی دلی دی آغا خلقو ترسی دلی دی چی دا غی تصویر نو دا غی سپت نو لگے دا او یوازی آغا مجرمان نو داغی سره هغه گاڑی برآمد کړی دی. زه یقینی هغه الفاظ زما سره نشته چې د دوی شکریه پیدا کوم. زه د لاولې ورځې نه چې کله ماته اطلاع راغلې ده ما په خپل هاسټل کې زم په دې حال کې داسې کسان ناست دي چې زما سال ته وو خو ما دا ټول پرېښودي دي دواړه کمرې ماته ډکې ناستې وې. ما یاره نن ماته د رحمت الله شهید هغه روح آواز کوي د هغه شهادت ماته آواز کوي چې یاره زه په چارسده کې پروت یم او ته زما خوا ته ولې نه را رسېدلې. نو ما هغه هر څه مېلمانه پرېښودي زه په هغه ټایم را رسېدلیم. دلته مې چې حالات ولیدل ایس ایچ او صاحب دلې ډېر ښه په صحیح طریقه باندې کار کړی و ایف آی آر یې درج کړی و او ما د هغه خلکو په شانې هغه ځینې خلکو په شانې کار مې نه کاو چې یاره خپل مړی مې راغستو او پر اډونو مې ښودو او روډ مې بلاکاو او یو بل انتشار مې جوړاو یو بله واویلا مې جوړوله د دې دپاره مې نه کوله چې زه مطمئن وم. زه په دې مطمئن وم چې انشاءالله انشاءالله زه به تر هغې پورې د دې کیس نه نغلی کیږم. انشاءالله پولیس زما سره پوره په سپورټ کې دي چې تر څو پورې مې د رحمت الله شهید قاتلان نیولی نه او دا مې وعده کړې وه تاسو ته میدان ته در رسیدلی چې تر هغې پورې به د میدان په خاوره قدم کې نه دم چې تر څو پورې مې د رحمت الله شهید دغه مې نیولی. نن زه د ڈی پی او صاحب دلی شکریہ ادا کوم چې دیو زما مسافری لنډه کړه دیو زما ته د دیر لارې آزاد کړي. کنی پختون سړی چې خبره وکړي دا غینه نه رستو کیږي. نو تر سوچ د رحمت الله شهید قاتلان نه وګر شوی نو که په ما کال راتلې او کدور راتلې نو ما قد د غد خندق د مزوبانو په شان قسم کړو چې را تر سوچ د شهید قاتلان نه نیوي شوی نو زبنه نه. نو نن ڈی پی او صاحب دلی ڈی ایس پی صاحب او ایس ایچ او صاحب او د هغه پورا ټیم د چار سدی پولیس هغه زمونږ خوبونه رښتیا کړل. مونږ هغه ځای ته ورسولو چې هغه زمونږ لکه ډیر کم داسې کیسونه شوي دي چې د په داسې ناو ټیم کې وشي چې د هغې د قاتل پته نه لګي قاتل یې میلاو شي ګاډی میلاو شي او هغه په دومره ټیم کې چې د خلکو د غم میلمانه نه ختم شوي د خلکو درېمه نه ختم شوي او هغې ته پسې دا خوشخبري واورولی شي چې ستاسو غم خو ډیر درونو خو دا خوشحالي هم ستاسو دومره زیاته ده چې دا غم به پیر شي. نو یقینا زه خراج تحسین پیش کوم د چار سدی پولیس ته او د کے پی کے پولیس ته. خو ما هم خپل وعده پوره کړې ده پاغه ورځی باندې چې زه رالم دلته د دیونه خو مطمئن هم خو زه بیا هم ڈی آئی جی سے آئی جی سے تلاړم او یقینا دا غو میټینګونه تاسو یقین وکئ ما غت جواب نه ورلېګو. ما چې میټینګ کله ختم شي ما سلور غنټې انتظار کړی دی د دې لپاره چې زنن د خپل رور خبره آی جی صاحب تور رسوم او هغه را سمرستي شاملې کی د هر طرف نه غي ته انویسټیګیشن ټیمان مضبوط کی دا غي د لپاره دومره ټیمان او دومره خلق مقرر کی چې هر زپ د خپل ټارګټ کې رسیدو تور رسم ز خپل ټارګټ اچیو کم. نو ډاکټر نعیم صاحب هم شکریا ادا کوم آی جی خیبر پختونخوا چې هغه ما ته ډیره ډاډ ګرنه را کړی دا پاګه ټیم باندې دار پیو مردان خبری کړی دی ڈی پی او صاحب سے خبری کړی دی او ټول خلکو ته دا ویلی دی چې را دا کیس ما لپاره ډیر ضروری کیس دی او دې کې زر تزر غواړم. نو د دې ټول پولیس هم زه شکریا ادا کوم. ما پرونی سملای کی دا یو غوښتنه کړې ده ما چې کله خبره کوله نو ماته سلطان خان زمونږه وزیر قانون ویل اده دې چار سدی دی واغوم پکې ستړي کړې دي. نو هغه راته ویل چې راغه کیس خو ختم شوی دی هغه خو غلنی وی شوی دی گاډی ریکور شوی دی ته نور څه غواړې. نو ما وته ویل چې نه زه په اسمبلی کې دا غواړم چې دغه خلکو له داد ورکم چا چې ستړي کړې دي چا چې د چار سدی د سچو صاحب سترګې چې ما په هغه ورځې لیدې چې دوه ورځې هغه خوب نه وکړی متواتر دغه سترګې د دغه نه راکچې شوې وي. خو بیا هم ڈی پی او صاحب هغه ته وي چې یاره تاسو نور هم د دې پانی نشئ نور بم تاسو چې کم ټارګټ دته دی هغه حاصل کړئ. نو داغه د داد ورکولو لپاره ما په اسمبلی کې ټیم اغستو خو د دې سره سره چې زه د چار سدی د پولیس شکریا ادا کوم. دا مې غوښتنه ده د بالا حکامونه چې یاره زمونږ د غرور کم چې ډیر په بیر د شهید شوی دی نو د پولیس خپل کار پوره کړی دی دا ټول قوم د طرفینا د ټول دیر د طرفینا د تاسو ته یو ځل بیا مبارک شي بیا مبارک شه بیا مبارک شه ډیر مننه کوم تاسو. ڈی پی او صاحب زندہ باد. ڈی پی او صاحب زندہ باد. ڈی پی او صاحب زندہ باد. چاسدا پولیس زندہ باد. چاسدا پولیس زندہ باد.
ڈیرہ بن لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تدیم نشتا تد ہر ظلم حساب باخلم. تدیم نشتا تد ہر ظلم بدل باخلم. مغدا بدل نٹا ہمیشہ ڈیر اگدائی خوی. گران ملک لیاقت صاحب, ممبر پروونشل اسمبلی تج محمد خان عبداللہ صاحب, اور جسوم ردل تزما ٹیم اور دا کلی خلق راغلی ٹولو تز جمع سلام ویم. تو مارچ کے زتا سو پدے علاقہ بندے دا چک دری نہ ہونی سا تر دا لڑم پورے ہو دا کمرنی ٹپ پورے لاڑم. نو یو امپریشن ما واغستو چیر دم رخ کل علاقہ دا چپ پاکستان کے بدم رخ کل علاقے بلا نہیں کچھ کلا میں ننتا سو کہتے نند ڈیر پخارا ہو ڈڈا ہوئے ماں کہ دم رخ کل کلم ماں چرتا نے اولی دلی. یو زمک دا کیریئر تقریباً 14 سال ہو شو. وہ 14 سال کے دسے گٹ گٹ کے سن رال دا مکیم بکیرا لے قطرون بکیرا لل سرکٹی لشون بکیرا لل شپ و رزم گار سے چکما ذمہ واری وا پورا کرا خدا سے محفل منگ پدا 14 سال کی چرتا نے دیکھا تیرے لکھا نن چتا سورا گلے نتا سو پر اتلو بندے زما دا ٹیم چو ولاڑ دے دا تقریباً دا 19 تاریخ نہ تروس پورے ادشے ہوئے دے اور سہار نہ نم دا 6 بجے پورے منگ پیو کس پسے لگیا ہو ٹول شپم تیرا کڑے ہو نما دئی تبیا پدے بندے ہوئے چیارا پولیس افسر آ گئے چی ترسو انصاف نہیں کڑی ہو دے ادشی دے وے منگ تر بالکل منگ ادے ادکی گنا منگ بہ بیدار ہو ان شاء اللہ منگ بدے گاڑی تلا سر اڑو بیا بہ ادکی نو دتا سو چی سمرا کلے ادو پر پگڑتا دا سرا دا سٹوڈنٹان اور تا سو میدان خل کرا گلی دے تا زڑ دا کومی نظر سلام و پیش کوم سلوٹ اڑتا کوما چاہ رحمت اللہ چاہ وہ دنیا کے نن نشتے دے اور نو بس رت لے جی چاہ کم غریب بابا دے چاہ مت پتہ لگے درا چاہ ذہنی معذور ہم دے یوں رو پس سعودیہ کے دے اور یوں پتہ ورز راغ لے ماں چکلا مظاہرہ ہو کتا دو مرم مظاہرہ ماں بے جدا وہ ملک یوں ڈیر نہ موڑے کس چی داغ و دمرا نجے نزئی اور نو بے دمرا جلوسی لگا سمرا تاسو غریب سرا ادرے دے اللہ تعالیٰ بدا گیا جر تاسو تخپلہ در کی دا ایم پی صاحب چکلا خبر ہو کہ یار زدہ واڑا وا چی دا قسم ملزمان چی آغا ملزمان ہوتا دے پخرا سزا ورکڑے شی اور دس جرسدی پوچھو کے دے آغلا پنسی ورکڑے شی زب بالکل دے سرا اگری کہو ماں وہ کچیر تا منگ دین تا ہوں کرو پا دین کے پدے نڈے را سخت سزا دا اللذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا ویصلبوا چی کم دا فساد کئی پا زمکہ باندے وہ دے آغا سزا دا دا چی یہ مر کے یہ پسی کے یہ دا مخالف سمت نہ نہ آزا کاٹ کے یہ ملک بدر کے نو دا سزا پکار دا دا سے خلق و سرا ہو کہ قانون چرتے جزات رکھے ازڑا میں دا گوڑی ٹکڑے کے زکا سمرا غریب کا سو پا مزدوری پسے رہو تیو اخپلا مزدوری ہے کولا وہ دا پنڈے نے راغستے دے وہ دلتے راغستو وہ دلتے شہید کرے دے کلا چی دا ایسے چو سے ماتا ہوئی چی مکتا خویو لاش ملاو شوئے دے پالاش ماں چکلو کسا ہو رہے دماغ تو ذرا زما موقع تھا التا گور پخلا نہ ڈی ایس پی صاحب دا ٹیم ماں سر لاڑ والتا نہ منگ تو پتہ ہو لگے دے چیئر دے سر خدا ظلم شوی چی دے نہ گاڑی تختے دلے دیا وہ پدے گاڑی پورے دا مڑکڑے دے پخپل روزی پورے مڑکڑے دے ماں تو تا نہ دے زین چیزے زدر سرے ماں صدر ریسورسز در تا پکاری او چسی نہ کس پہ منگ ٹرس کہوں وہ پہاڑ صورت بے ٹرس کہوں وہ دے سچو تمام ہوئی چم لواحقین کچرتا دا زیاد مصروفیات نو نو زبر زما چال تا بدیر کے ددی سرا ملو شو چھ ددی سن سر ڈگر نہ خوشی 15 منٹ پاس درا تو چھ مدیاں نگلی ما ویلک ما تا کور ترا والا چھ ددی سر لکے نہ ہوتا سو دا ٹرانسپورٹ پریزیڈنٹ ہو او سو کسان اور سر نورو من پتہ کس کی دومرا پیشرفت کرو چھ ما دئی تو وے چھ یار تا سو چکم منڈے بندے نہ پیر پورا بندے کو احتجاج دے نہ بہ انشاءاللہ احتجاج نہیں نہ بہ زمون دا پارا دے اپریسیشن یو جلوسی چیزو کور تلاڑا ما دیتا میں ہوئے کہ ما اوز دا ودا کڑے دا دوی سرا
چې سهار پورې به ان شاء الله تاسو ته مخه مخه په دې کې بریکټرو درکو. د شپې د پېښور نه ونیسا تر د پنډې ویسټ ریچ پورې او واپس راتلل په دې کې چې څومره پکړ د کړو شو په دې کې مې ملزم باندې موږ ملاس واچو. او چې کوم ورسره نور کسانو داسې نه وو چې آیا سیکنډ یو هغه کسان وو چې ټول په موقع موجود خلک دي. یو دوه کسان پکې پاتې یو ان شاء الله ان شاء الله ډېر زر ډېر وخت میں ان شاء الله نه لګي کسانو ته اوس لږ پته ولګي دا ښکرا شو اوس به تخته کوي موږ به ورپسې منډه کوو ورځ دا دوا دی بله خامخا به یې نیسو. تاسو دا راتلو په باندې زړه مې غواړي چې دا څنګه تاسو په درنا راغلې داسې درون پروګرام درته زه بیا بله ورځ وکم دلته د روټۍ وکم او هغه ما سره تاسو شیر کړئ او دلته ورته کینم دغه خال کې او دا مخامخ دغه دی ان شاء الله په دې کې به زه درته روټۍ پروګرام کوم تاسو به بیا راځئ. ډېره ډېره مننه. السلام علیکم اور زمان میدان ٹول راغلی مہمانو السلام علیکم زار تاسو ډیر شکر گزار یم چې تاسو زمان غریب سا مرسته وکړه او زمان غریب سا ودرې دې. Thank you.